تاسو ته نن ذهن کلیئر کوم چې ما څومره روپۍ اوسه پورې د یوټیوب نه ګټلې دي، ځکه چې زه اول راوتم او ما د سوشل میډیا فیلډ ته راتلم نو زما صرف او صرف 35,000 روپۍ راسوې به، جب کې 35,000 او په هغه کې الحمدلله اوس زه په کومه کیمره باندې ویډیو کوم نو دا د لاکو نه پاسه د لاک نه پاسه دا کیمره. شکریہ. السلام علیکم، نعمت روشن یم. الحمدللہ استاسو د مینې ډیر مننه، ډیر زیات شکریہ چې نن زما 50,000 په یوټیوب باندې سبسکرایبر مکمل شو. 50,000 سبسکرایبر مکمل اسان دی ګران دی، څومره روپۍ ګټلی شي په دې باندې، څومره تنخواه ملاویږي، زیات خلک دا تپوسونه هم کوي. خو زه تاسو ته نن ذهن کلیئر کوم چې ما څومره روپۍ اوسه پورې د یوټیوب نه ګټلې دي، ځکه چې زه اول راوتم او ما د سوشل میډیا فیلډ ته راتلم زما صرف او صرف 35,000 روپۍ راسوې به، جب کې 35,000 او په هغه کې الحمدلله اوس زه په کومه کیمره باندې ویډیو کوم نو دا د لاکو نه پاسه د لاک نه پاسه دا کیمره. نو زه تاسو ته غونډ هر څه ته راځم، خو تاسو دا ویډیو په تفصیل سره وګورئ نو تاسو ته زوم چې ستاسو به ذهن ډېر زیات کلیئر هم شي چې زه په کوم حالات کې پاتې کیږم، په کومه علاقه کې پاتې کیږم، څومره ټایم ورکوم او څومره روپۍ ګټم. آیا تاسو خو یې بالکل ګټلی شئ؟ زه تاسو ته خپلې مسلې ووایم چې تاسو به حیران شئ، مړ چې دا خو ډېر تکړه دی، خو راشه موږ خوزګار یو ټوله ورځ، مړه زه به څومره روپۍ ګټم. نو ښه، راځو مین ټاپک ته. یو ځلې بیا شکریہ، الله هم قدر وکړه چې تاسو مالا مینه راکړه. زه په داسې یو علاقه کې ما چې دې ته ویلی شي باجوړ، څوک یې د دهشتګردۍ په نوم یادوي، څوک پسې ټوقې ټقالې کوي، وایي تاسو داسې وایي تاسو داسې وایي زیات کو. هغه بار خلک خو دا زه نه وایم چې لکه خلک پسې خبرې کوي چې بل پسې وایم، نه، دا خبرې ما ته پخپله شوې دي. موږ چې چاته وو موږ د باجوړ یو، وایي تاسو دهشتګرد وایي، پته نه چې موږ به دهشتګردۍ باندې چا مشهور کړي. ما ته خو ځان دهشتګرد نه ښکاري، تاسو ته لکه ځان دهشتګرد ښکاري کمنټس کې راته ووایه. دې نه علاوه چې کوم دی، دلته پراپر نیټورک نشته دی، دلته بجلی نشته دی، دلته سوشل اکټیویټیز دپاره ماحول نشته دی. یعنی په دې ماحول کې ما 50,000 سبسکرایبر مکمل کړی دي. زه په دې باندې فخر کوم، فخر پې ځکه کوم چې 1,000 سبسکرایبر مکمل کول دا ډېر زیات ګران کار دی، ډېر زیات مشکل دی. د یوټیوب دپاره 1,000 سبسکرایبر پکار دي، د مونیټایزیشن دپاره هغه څوک نشي پوره کولی. ما 50,000 پوره کړي دي په خپل کنټینټ باندې. ما څنګه پوره کړي دي؟ په دې کې اکثر زموږ ملګري هر یو کسې پوره کولی شي، مشکل نه دي. خو تاسو به ټایم ورکوئ او تاسو به ځان کې لږ چینجز راولئ. چینجز دای چې زه اکثر چې خپله ازاول سوشل میډیا ته راووتم نو ماته به رشته دار هم ویل تا ځان شرمولی، تا ځان لیوانی کړلی. ملګرو به هم راته ویل مړه دا تا څه شروع کړي دي، ځان دې شرمولی دی، ښه دي کړي او بد دي کړي. ما همیشه هغه خلک اګنور کړی دی. یو مثال در کوم، کله هم چې تا پسې څوک غاپي تی اګنور کوه، یو دوه ورځې به وغاپي، بیا به پخپله په دې خوله لاس کېږدي، مړه زه خو هسې په زول غاپم، هغه ماته نه ګوري او زه پسې غاپم. نو کم سې کم تاسو هغه کار کوئ ستاسو د ضمیر چې کوم وایي چې دا کار ټیک دی کوئ، که ستاسو ضمیر وایي چې دا کار ټیک نه دی مه کوئ، نور خلکو پسې مځئ. ځکه چې ته به یو ښه لیول باندې کار روان کې، هر یو کس تا ته صحیح لاره نه ښیي. زه وایم چې نن سبا چې 10 کسان یو، په 10 کې به 2 کسان 3 کسان داسې چې هغه به ستاسو مخلص وي، هغه به تا ته صحیح لاره ښیي. باقي چې کوم دي دا ټول به تا په غلطه لاره ورواچي. نو تاسو کوشش کوئ، تاسو کله هم په دنیا کې ځان کامیاب جوړول غواړئ نو تاسو به دا څوک چې غاپي دي ته به تاسو توجه نه ورکوئ. تاسو به ښو خلکو ته توجه ورکوئ، هغه خلکو ته به توجه ورکوئ کوم چې تاسو اپریشیټ کوئ، تاسو له داد درکوئ. هغه خلکو له کله هم ګورئ کوم چې تاسو ډسکرج کوئ، مطلب تاسو د خپلې لارې نه هټاوئ، او کله به د څه منصوبه جوړئ، کله څه. اکثر په دې کې رشتہ داری، اکثر پکې کلوز ملګری، اکثر پکې خاندان پیملی خلکې، باقی نور جیلسمنٹ زمنګ په پښتنو کې ډیر زیات سیوا ده. دې کې شک نشته کو څوک وایي چې ته غلطه وایې، زه بوله ثبوتونه ورکم. زما داسې ملګری دي چې زما سره کې نه استل کو، غو سکول کو هر څو ته، زما سره دومره جیلسمنٹ ده، دومره چې زما اکاونټونه بلاک کړي دي، بلاک کړي زما خلا بیا راشي وایي زما دا مسله یار، دا مسله له حلقه چې زه کله د هغه اکاونټ ته ورشم، هغه پخپله ما د اکاونټ نه هغه زه په بلاک کې پروت یم. نو زه وخاندم، هیڅ هم ورته ونهوایم، مړه هم خیر هېڅ خبره نشته دی. نو کله هم که تاسو ځان کامیابول غواړئ نو تاسو به یو شیز له توجه ورکوئ، ټایم به ورکوئ. اوس به نعمت، اوس به وایي چې نعمت راته کیسې شروع کړي. دا زه ته هغه کیسې کوم چې کومې په ما تېرې شوې دي او ما 50,000 سبسکرایبر مکمل کړي دي په دې حالاتو کې. نو زه وایم چې انشاءالله زه هم نن سبا خدا مسلې نشته دی. اوس کو باجوړ دی نو ماشاءالله ښایسته نیټورک پکې دی. په هغه وخت کې نیټورک نه و، زه په 2-3 کالو نه کار کوم په یوټیوب باندې، په هغه وخت کې نه 3G و نه 4G و. دا خو وروسته راله کله چې خان صاحب راله باجوړ ته، او دغه نه بعد 3G و 4G راله. دغه نه مخکې به موږ وای فای استعمالولی، او زه
کلا په سو لائټینګ برابر اول سو په لکه مطلب په نارمل حالات کې موږ ځان رسولې حالانکه زه بهر هم نعمت لرم ټول عمر په باجول کې در کړې میشلا نیمیلا چرته ورځ دوه ل چکر مکر ل بهر تلم باقي ټول وخت ما دلته تیر کړې اوس په باجول کې زما دکان ده تاسو یې نه نو اوس رازو مین خبره لا چې یو خبره تکم یو یوټیوب چینل جوړ کړي یو فیسبوک اکاونټ جوړ کړي فیسبوک پیج جوړ کړي او یو ټیک ټاک اکاونټ ساس کې تاسو ویډیو جوړوي او درې ونه پلیټ فارم ته خېجوي تاسو په درې ونه وایرل کېږي درې ونه خې مزیدار روپۍ ملاويږي ښه تاسو به نه پوهیږي به زموږ ویډیو زوم کتل شي زموږ نه هیلپ مغسته شي زموږ خال هم راتل شي او یوټیوب چینل لمر صرف زر سبسکرایبر په کار دي تاسو به هر ټایم کې پوره کولای شي مړه خلک ټایم ولا ورګي کنه یار څه مسله خو نشته ده تاسو چې په سر دکان ته لاړ شئ د ماښام پورې ناستې وي څومره ډېر کار کوئ نو یوه ګنټه دې ته مباسې په چوبیس ګنټو کې یوه ګنټه کار پرې کوئ انشاءالله زه وایم چې تاسو به مخکې تلی شئ اوس راځو او 4000 ولا واچ ټایم پکار دین دومره ګران کار نه دی یو ویډیو چې د وایرل شي مړه سبسکرایبر باندې مکمل واچ ټایم باندې مکمل اوس راځو چې کوم نه مین ټارګټ لا چې آیا ما اوسه پورې د یوټیوب چینل نه څومره روپۍ ګټل یا سوشل میډیا نه څومره روپۍ ګټل نو زما د ټول نه اولنې ټارګټ خو چې کوم وو یوټیوب وو او الحمدلله زه په یوټیوب باندې سکسس یم باقي زما په ټیک ټاک باندې 6 لک پال ور دي په فیسبوک پیجونو باندې په لکا او پال ور دي خو زما مین ټارګټ وو یوټیوب او یوټیوب زما ډېر په خپل وخت خپل پالیسی ده بس چل ول نه مانی مهنت کوا اتاله به روپۍ درکای نو زه چې کله رالم سوشل میډیا لا نو زما سره په جب کې 35000 روپۍ راسوي په 35000 روپۍ کې ما ځان لا په 25000 روپۍ سیستم مستم واغستو باقي 10000 روپۍ ما خرچې لا پرې خوستي په دې کې راسه یو ملګری ده او الله دې ژوندې لري ټول عمر دې خوشاله زما سره ډېر وخت نه کینی پاسي سجاد نومې ده دې زما سره په هر لمحه کې هیلپ کړې ده مال داد را کړې ده زی اپریشیټ کړې ما کو هغه مالی کو جانی او ما مسرخ لکه مطلب ملګرتیا کې یو لاس نو اخلاص نه خېږي ما مسر ډیر خکړي زما سره ډیر خکړي زه کله هم نشم هېرولې زما سره هغه ذاتی باغه ما ته ویلو چې نعمت څومره خرچه لګي خرچه وکړه مثلا نه زستا سوالاله هلن کې ما داغه پیسې باغه ټیم و نه غستلې خو زه دا دې را کو زه خوشاله کلم لګي ما په سزا مان مرګي ما شاته ولاړلې ځکه چې ما د کور نه روپۍ نه دی راغستې ما پلان نه روپۍ نه دی غستې ما ترون نه روپۍ نه دی غستې ما د هیڅ چانم نه غستې ما چې کوم وخت سوشل میډیا شروع کوله نو هغه وخت کې صرف زما سره دغه روپۍ 35000 په 35000 روپۍ کې ما 25000 روپۍ باندې ځان له سیستم مستم یو شیبل شی واغستم باقي د 10000 روپۍ ما ځان له خرچې لا پرې خوستلې نو دغه ما شروع کلو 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 الحمدلله اوس چې تاسو دا کومه کیمرا به تزم خامخ ناسمه دا د لاک نه پاسه یو کیمرا ده باقي زما سره الحمدلله موبایل دکان کې سامان کیمرې ځخلم خرصم هر سره سره دي یعنی په زراو کې نه دي په لاکو کې دا ټول ما ته کم زینه ملاو شوې دي سوشل میډیا د لارې ملاو شوې دي او تاسو د هیلپ او تاسو د سپورټ د وجې ملاو شوې دي نو زما ورونه وای زه د باندې خوشاله یم الله م چرته مې وای کامیاب لاره او خپل رور پختون رور لا سپورټ ورکوي هغه تاسو د ترز وی دی کو تاسو رور دی کو تاسو هر یو څه دی کوچا یو غلط کار کو لاس پر راکاږه ودا مکو او خو مشوره ورکوي ودا سی په خمه مشوره باندې روان شه نو بیا بس سبب په تم فخر کوي زما رور په خو پوزیشن باندې زما ترز وی په خو پوزیشن دی او هغه هم فخر کوي شیر کماله دی ملګری سپورټ راکله څنګه چې ما تاسو ته ځخپل ملګری باندې فخر کوم سجاد علي بي جي باندې چې هغه مال ډیر سپورټ راکله په ټول سوشل میډیا کې ډیر ملګری ز ډیر زیات سپورټ کله ما نو دا زمون یو وړ کې شان لګي لګي شان خبرې وي کو څه بد ده لګي دي نه دا پر معذرت غواړم لوي نور سره الله حافظ.